سیدی قتل د لومړی سلیزی چانس له لاسه ورکړ. راشد خان لومړی لوبه کې کارنامه وکړه. ګوربز د کابل په وکټ ناکامه دی. دویندر کومار د وفی ولات رخیل ستاینه کړې. السلام علیکم یوسف خان مصری زمو فری هیټ ته هرکلی کوم. ویډیو تر پای وګورئ او زما د یوټیوب چینل لازم من سبسکرایب کړئ. صدیق الله تل چې د نهم پړاو شپږیزې لیګ سیالیو په دوام د بند امیر خبرانو په ګټه لوبیږي. یو ځل بیا یې د سپین غر پړانګانو خلاف خوندوره لوبه ترسره کړه. صدیق تل نن په دوه شپې د توپونو د اووه شپږیزو او درې څلوریزو سره نهه اتیا منډې ترسره کړې او د ظاهر خان په توپ د روسي اور په لومړي توپ وسوځېد. اتل دا مهال د دوه سوه اته اتیا منډو په جوړولو سره د روان پړاو شپږیزې لیګ تر ټولو مخکښ توپوهونکی هم شمېرل کېږي. راشد خان په خپلې لومړۍ لوبه کې درې مهم لوبغاړي وسوځول. هغه چې د لوبې یوازې څلور ساعتونه وړاندې کابل ته راورسېد، د بند امیر خامارانو په وړاندې په خپلې لومړۍ لوبه کې څلور ورونه وکړل. د یو ور په میډن کولو سره درې مهم لوبغاړي وسوځول. هغه په دې لوبه کې پنځلس لوبونه بغیر له منډې ورکولو ترسره کړل او په لوبغالي کې تر ډېره له لوبغاړو سره مرسته کول او خپلې تجربې ورسره شریکولې. د سپین غر پړانګانو لوبډلې مرستیال لوبډل مشر رحمان الله ګوربز د روان پړاو شپږیزه کرکټ لیګ سیالیو په دوام ناکامه دی او تر دې دمه یوازې درې لوبو کې شاوخوا پنځوس منډې ترسره کړې دي. ګوربز په دې نږدې وختونو کې د شل اوریز نړیوال جام مخکښ او د سریلانکا او کاناډا لیګونو کې د پنځه غوره توپوهونکو په منځ کې شمېرل کېده، خو د نهم پړاو شپږیزه غور لیګ سیالیو کې پاتې راغلی دی. او زه پای خبر دا چې هندي مبصر دویندر کومار د وفی ولات رخیل ستاینه کړې. دویندر کومار ویلي وفی ولات رخیل یو زړور او پاور هیټر ته پهونګی دی. د رخیل فوټ ورک او د پښو حرکات بیخي ځانګړي دي او د هغه په وجود کې د وګت کرکټ ورتیا شته. وفی ولات رخیل د تیری دوه زره دیرویش دورې د نولس کلن لوبډلې لوبغاړی و چې اوس مهال د روان پړاو شپږیزې غور لیګ سیالیو دوهم مخکښ توپوهونکی شمېرل کېږي. له ملتیا مو نړۍ مننه. زموږ د نن ورځې ویډیو هم دومره وه. ویډیو لایک او شیئر کړئ او زموږ یوټیوب چینل لازم سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې. لویه لامل شه.